السلام علیکم قدرمنو جان زیب یم دا وخت په تیرا میدان باغ مرکز کې موجود یم نن د جنوري د میاشتې 8 تاریخ ته او په 8 فروری باندې د پاکستان جنرال الیکشن اعلان کړی شوی دی د نن ورځ جدو باسن یو میاشت پاتې ده او د خیبر ضلع چې کمی حلقې دی پاغه کې پی کې 71 کم چې صوبای حلقه ده او ان 27 کم چې زمونږ د قومي اسمبلی حلقه ده په دې باندې ډیرو خلکو مقابله ده خدا ویل کیږي چې د وادي تیرا وټ کم طرف ته وي نو هغه سړی بریالی وي او د خیبر ضلع د هغه په حق کې کیږي دا وخت زه تیرا په میدان کې موجود یم او دلته کې ما سره څو کسان موجود دي بازار ته به موږ دوکاندارانو نه هم کوشش کوو چې پوښتنه وکړو د عام خلکو نه هم پوښتنه وکړو چې وټ به چاله ورکې ولې به یې ورکې ولې چې یو سړی د چا نوم والي نو هغه له به وټ ولې ورکوي دا معلومات به هم ته کوو نو راځئ موږ سره اوسئ وعلیکم السلام څنګه سیات الله علیه وسلم وړ به نه کماله سه صحیح سړی لا به ورکاو دا به ته څنګه معلومه چې دا نه کماله دا معلومات ډېر به دې دې پوه شو نه خو به نه دی الله یې نه خو کی تا وړ ده چانه ان شاء الله یو کټشای دی عمران خان دی عمران خان دی ولی دی عمران خان دی عمران خان دی غلو کې و د ملک مطلب چې څو کړ کنه نو ویوم نه ریکړي صحیح مطلب دا څه غټکاری کم یو کړی ډېر جو چې سیاد کار کاو که سه انده سه نور اسپاتلونه چوک سه نو د غریب دې پر ډېر کور نه کړی مرګری نوم دې څه دی؟ عمران وټ بچاله ورکې الیکشن را روان دی ان شاء الله عمران خان لا اولی به ورکې ول عمران خان لا ایو بیسټ لیډر دی یا ایو هغه ولا دی لیډر په تور به ورکې ول ان شاء الله دا څه کم کار پتی را کې کړی دی عمران خان دی چې هغه وټ ورکې هغه د ټول نغاټ کو دا کړل چې وډم بای مولا ته سپورت څه کم ګروند ته دغلا روغلو مولا یې میه ډرا حف سره زایو کړل او ډېر کلاډیو نه ډېر مینا محبت واغه وګړو مرګری په خیر علي وټ بچاله ورکې عمران خان سلام عمران خان بدلتا ہے دلتا ہے مہربانی مہربانی حاجی شیر محمد هم په دې لین کې ناشته موجود دي کلاریاں نه راونکړي دي نه پښتنه کو چې عجیب خیر علي خیر اوسه الیکشن نه روان دي یو میاش پاتې راوټ بچاله ورکې یره موږ به وټ دا چې کوم د مور کابینټ ولري د تاجر یونین هغه سره مشوره کوو چې هغه کوم ټول سره مشوره وشي نو بیا به پمبه باندې یو لږ سرکان نه لون کوو چې چا له وټ ورکې ولې به ورکې په کوم لکه مشوره به چې چا د پاره کې هغه کوم د ذکر میدان د پاره کړی چې هغه وټ ورکې په ان کې به مشوره کوو په پی کې 71 کې بالکل د موږ چې حاجی محمد شفیق ته سبا کوي بي اي زکه چې موږ کورونا کړی په بزور کې چې باقاعده فند منځور کړای راي انداسي موږ چې تیرو میدان کې چې کوم جمعتونه دی غلای سولر لایت سکیمونه منظور کړی دي نور یې ډېر خپلې کورنا کړی دي ټویلونه یې کړی دي چې کوم د په واسطه مطابق مونږ دی ان شاء الله دا نه بد وین کوي اجي تا یو کینډیډیټ نوم واغستو خو کدي باوجود در داسې خلک راغو په درنه اجره کې د پښتو په اجره کې درته کېناست او یو وعده نه واغسته بیا بس کې نو دا څه خبره پر سوي کو کنه چې دوه ځله ودا دې مونږ د هیڅ سره په پی کې کې نه کوو ځکه چې دغه موږ خدمات کړای راي موږ کور کړای راي ولې خدمات بدله به باقاعده موږ کوو شدولی سلام چې الیکشن را روان دی وټ خو دشتا چاله به ورګه یاره زه خو جمعه ته ولا مې اسلام سره تعلق ساتم و یوت کونسلر یم او زه به خپل پارټی سپورټ کوم پارټی به سپورټ کې او چې پارټی سپورټ کې بس هغه کې کار کړی کې نه کې سمي کې غلطي بس پارټی پارټی دونو او چې وټ بچاله ورګه هم هو عمران دای هو عمران نو لا خو وړم چا نه هان ټول به پزرا خو ته الو لګي دا مینوالی ابرار السلام جی اوټ بچاله ورکه بس کس به ټیم نه به کس چې چاله ورکه په کوم خبرو به ورکه لکه جو سړی سکړی وی اغله به ورکه چې موږ له شا کورونه کړیا سړار سړای پیژني څنګه پیژني بس ام پی اس اف دای اغله موږ ار ټیم ته به دور او ام پی او غټ سیټ نه ولا بیا بس کې بیا به خپل مشوره کوو چې موږ صدر سیم کوم سپورټ کوي موږ سپورټ کوو څنګه مرګری شنه خدیره جوړ دی ورته شته ورته نشته دی کله وای چاله به ورکولای عمران خان لا عمران خان لا ځوانه ورته شته یس سر چاله بوټ ورکې مطلب دا خبره درو غلطه رو چې څوک یې شغله مطلب چلو کې پر څوک کم کور کوي آکا تور ویو کا سپین ویو کا میر ویو کا کالګری وی
خو چې څوک دا لوکی دی پوره کور کوي اوچا کورونه کړي وي نو په کور ده چې سړی له اوټ ویټل شي په داره څوک ماټینګ کي زه دغه پارټي سره تعلق لرم بس خوما خو بې دغه پارټي له اوټ ویر کوم چې څه کور نه کوي دا مطلب څه دانه چې بل ښه سړی مطلب لوټ شي وخور کي په کور ده چې ښه سړی له اوټ ویټل شي نه تور وکتل شي نه سپین وکتل شي نه امیر وکتل شي نه کالګیره وکتل شي چې کور یې کړی وي اوټ ویټل شي چې کور یې کړی نو بس سړی په خپله پارټي پرې محدود ولا نه کوي زه بالکل د دې ملګري د خبرې سره متفق کوم ځکه چې دوی ویل چې نه قومیت نه دولت نه خانی نه ګیره او هیڅ هم نه اوټ د هغه چا چا چې مولا خدمت وکړو ملګري اور بچاله ورګه راځه مطلب چا کار کړی تاسو مولا ان شاء الله شپیکن کور کړه راي نور به ان شاء الله دغه شته خلچې غوند لري چې کورونه مولا کوي نو به ان شاء الله وټر کوو خیر علی مرګری چنګي شن خدیر جوړ دی اوټ به ور کوي شاله به ور کوي اوټ عمران خان عمران خان لې ور کوي ولی عمران خان لې سلا ور کوي بس عمران خان یې پورا خړای مطلب کوم وجه خړای بس هغه تاسو د زړه نه خوښته او کنه نورې مسله ده زړه هغه کورونه کړدګي خړ خا کړی ورو کر کړدګي خا کړی مرګری به خیر علی څنګه کوم له سره تعلق ته مو ملک دین خیر کوم صاحب الله او وټ بچاله ور کوي وټ کو والا څنګه چې ولا ور نه کو سلام بڑا نو والا کې سکور کې کړتي رو میدان کې تر نن تاریخ ته ره بالکل بالکل اسی هم نه دی کړی امخ کې بي تیر شوی دی منه تیر شوی دی والا کې یو می سکور کړی دی خا کې چې کړی وی ثبوت یې نشته نو چې وټ ته کوټ ور کې ور نه کې بیاج ګور کې ته کوټ دغه مخالفت کې استعمال کې یو خاصه کې دی پر کار دیلو کې بیا خیر یا خیر چې وټ مونږ کوم عمران خان نه ور کوي عمران خان نه ور کوي ٹھیک دو اے بس کا سکور نہیں کڑے عمران خان دے بوٹ ور کو وادی تیرا باغ بازار پدی کی موجود ہے انشاءاللہ چے سروے شروع دا او بغیر د سی ایڈیٹنگ نہ بدا سروے استاد په خدمت کی پیش کو خپل رائے پیو گوری چے وادی تیرا میدان باغ بازار کے کم خلق موجود دی ددی ووٹ د چا دے خیر اگلی ووٹ بچالے ور کئی ووٹ پہ خان صاحب لاور کئی انشاءاللہ او صلیب خان صاحب لاور کئی نور خلق نشتا نو خان صاحب لا بي زکا ور کا اوشه خان صاحب ډېر پر باندې کړی مل دې پرای کړی ری او خلک عوام پرای کړی ری او ان شاء الله خان صاحب لا بي ور کا د نور خو دورون دی بس دغه ته وسا پر دا سه کور نه راي کړی چې خال دې مطمئن وي خان صاحب نه ډېر مطمئن شي وین دی دا نه پس ان شاء الله ور کا بیا به ور کا ان شاء الله وعليكم وعليكم السلام ورحمه الله الیکشن نه روان دی وټ بچاله ورکه یار جان زیب بھائی اوٹ خو مونگا زون لا غسان ها ساری خو اخ کری دی چه کم مین ستائیس تای مونگ شا پیسل سیب دای و چه کم پی که کتر دای خانوالی سیب دای ولی بیغی لور که سچ سی کری دی تورا کری دی سی ور کهو چه پا هر ساخت وقت که او پریدی غاکی او چاد کرای دای او پریدی سای منده والی او پریدی سای ترده والی دا مونگ پا دا واجه خو اخ کری دی